استاد خان کاکا پکور کې زمبار وي او زما بچی دی خاوري سټي خوار وي ستا بینکونه خو دی ورس په ورس پړسیږي او زما وینه دی درنګ په درنګ وچیږي خواري زکه ځان زه وډم سود ستا شي تاوان زه وکړم او ګټه تاله راشي واز دی ولی په پټو کې می زما شي ترینه جوړه ستا بنگلو کې ستا رڼا شي ته زما په ګټه عیش کوي ژوندې زه دا ستا قرض کې غرق ورشم خپل کور ته ته زما حق د پردی ډمې انعام کې زه مړی ورکوی نشم خپلې مور ته ته که هېڅ نه کوي بیا دی هم آقای ځکه تا جوړوم بیا دی هم یو غل یم ته زما خونه کې هم زما ملکې زه خپل کور کې هم ستا سترګو کې درغل یم او ته که تکې تورې وایې هم تک سپینې ځکه سپینې سپینې وایم ګناهګار شم ته که ټول ناحق کوې آقای ځکه حق شرع وایم پدار شم دا منمه چې ته زور لري زردارې د سرونو سوداګرې لوی سردارې دا منمه چې نن ستا د زور خاني ده دا منمه هر څه ستا دي ما به خوار کې دا منم فتوی لري ما به کافر کې دا منمه وس لري ما به پدار کې ولې ای د اقتدار په نشه مسته ولې ای د تکبر په نیلي سوره دا منمه چې د تا نه به ځان روک خو ما وپېژنم ما ته هم وګوره دا ستا زر څه دی بچی مې د محنت دی او ستا زور څه دی زما د مټو برکت دی ستا نشه څه ده زما د وینو رنګ دی ستا غرور څه دی زما د خولې رنګ دی او دا ته څه زما د لاسو جوړې دا زه وږی یم ته ځکه دومره موړې ما د سره و دنګل نو وطن جوړ شو ما خواري وکړله نو هله چمن جوړ شو ما اغیار رک نو هله ته دلدار شوې ما سر کړلو نو هله ته سردار شوې ما مکان جوړ کړو نو هله ته مکین شوې ما تخت جوړ کړو نو ته هله تخت نشین شوې په دې پوه شه چې دا زه یم زکتي که زه نشي یم ته څوک یې چې بشته یې ته وایې هر څه او د هر چا دې زما شي که زما نه وي نو هر څه دې تباه شي بس دا ستا لاره جدا زما جدا ده فیصله د پټه نه د برملا ده ټول خواران په یوه چغه پارومه شاعران او ادیبان را لړزومه د بوډا بابا ارمان پوره کومه بس دې ټولو نسب غان را خبرومه د خپل حق او د مرام په نوم یو کیږو او هر چې کیږي روانېږو